د احصائیه او معلوماتو د ملي ادارې مسؤلین وایي د روان هجري لمریز کال په تیره میاشت کې په ټول هیواد کې څه باندې 144,000 متقاضیانو ته برېښنایي تذکرې ورکړل شوي دي. د دغې ادارې ویان زیاتوي له دغه شمېره یوازې 140,000 برېښنایي تذکرې په کابل کې پر متقاضیانو ویشل شوي دي. د نوموړي وینا په دې برخه کې هیوادوالو ته د لا ډېرو اسانتیاو د برابرولو په موخه اوس په ټول هیواد کې د برېښنایي تذکرو د ورکړې 12 نوي مرکزونه هم جوړ شوي. په همدې موضوعاتو هم کېږو او بحث بلرو. د بحث لپاره موږ سره په درېمه سټوډیو کې ښاغلی محمد علیم رفیع د احصائیه او معلوماتو ملي ادارې ویان راسره په خپرونه کې دی. رفیع صاحب، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. که پیل له همدغې پوښتنې وکړو چې 12 نوي مرکزونه د هیوادوالو لپاره د اسانتیا رامنځته کولو په موخه د الکترونیکي تذکرو د ویش مرکزونه جوړ شوي دي، د دغه مرکزونو په باب راته ووایاست. کار یې پیل کړی دی، نه دی پیل کړی، په کومو ساحو کې دي؟ ډیره زیاته مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی سر کې تاسو ته او د ټولو نیوز ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه، نیک هیلې احترامات وړاندې کوم. هیله لرم ښه ورځ پیل کړي. بلې، موږ په تېرو څو میاشتو کې پر دې باندې توانېدلی چې د هېواد د ولسوالۍ پر سطحه باندې 12 نوي مرکزونه فعال کړو، او دا ټول مرکزونه برحاله دي، کارکوونکي استخدام شوي دي او عملا ټول هېوادوالو ته خدمتونه وړاندې کوي. البته دغه ټیمونه چې دي د ولسوالۍ پر سطحه باندې جوړ شوي دي، زموږ پلان دا دی چې نور مرکزونه هم د ولسوالۍ پر سطحه باندې جوړ کړو، ځکه تر ډېره بریده پورې زموږ ډېری هېوادوال چې دي په لرې پرتو سیمو کې د برېښنایي پېژندپاڼو له خدمتونو څخه بې برخې دي. نو په همدې اساس باندې دوی په لرې پرتو سیمو کې خدمتونو ته ضرورت لري. د دوی هغه غوښتنو ته او د دوی تقاضاتو په کتو سره زموږ د ادارې تصمیم دا و چې دوی ته عملته په لرې ولسوالیو کې د برېښنایي پېژندپاڼو مرکزونه جوړ شي. له دې سره سره د هېواد په سطحه ځینې نور مرکزونه هم جوړېږي چې په لویو ولایتونو کې، یا هغه ولایتونه چې غازونی ولایتونه دي او د برېښنایي پېژندپاڼو غوښتونکي هلته زیات دي، هلته به د اسان خدمت، چټک او رانه خدمتونه جوړي. اسان خدمتونه هغه خدمتونه دي کومې چې برېښنایي پېژندپاڼې د زېږېدنې کارتونه، همداسې د مړینې کارتونه، د الکترونیکي تذکیرو له ویش وروسته خدمتونه، هغه نسبتا عادي مرکزونو ته چټک ترسره کوي. خدمتونه یې ډېر رڼې دي، چټک دي. نو د اوس لپاره موږ د اسان خدمت شپږ فعال مرکزونه لرو، د هغوی له جملې څلور دلته کابل کې دي، همداراز دوه په پلان کې دي، همداراز دوه په ولایتونو کې دي، د هغوی له جملې څخه یو په کندهار کې دی، یو په خوست ولایت کې دی. په ټوله کې ځینې لویو ولایتونو ته مرکزونه ورفعال شوي دي، ځینې د فعالېدو په حال کې دي او ځینې په پلان کې نیول شوي دي. موږ به په بلخ، ننګرهار، هلمند، همداراز هرات ولایتونو کې په نږدې وخت کې د برېښنایي پېژندپاڼو د اسان خدمت مرکزونه جوړ کړو. په څنګ کې دایکندي، همداراز پاریاب او غزنی هغه ولایتونه دي چې د هغو لپاره د اسان خدمت مرکزونه په پلان کې نیول شوي. په ټوله کې موږ ټولو هېوادوالو ته ډاډ ورکوو چې د برېښنایي پېژندپاڼو، همداراز د قاضي تذکیرو، د زېږېدنې کارتونو او په ټوله کې زموږ اداره چې کوم خدمتونه وړاندې کوي، په دې کې د سهولتونو پر جوړولو باندې کار روان دی. بله رفیع صاحب، په دغه وروستیو کې ځینې غوښتنې زموږ د هېوادوالو شته په دې برخه کې چې لا هم ځینې ولایتونه شته دي چې هلته په پوره ډول باندې د دوی لپاره کوم مرکزونه چې فعالیت کوي د الکترونیکي پېژندپاڼو په ویش کې ورسره مرسته نه کوي، بسنه ورته نه کوي، او یا هم کم دي او نفوسو د خلکو شمېر زیات دی. دغه برخه کې مو د دغه ستونزې حل لپاره څه کړي، او دغه مرکزونه چې جوړ شوي دي څومره په دې برخه کې مرسته وکړي؟ په ټوله کې د هېواد په سطحه مو دمګړۍ او تاویه فعالې ویشڅانګې لرو. هغه ولایتونه چې د هغو نفوس زیات دی، یا هغه ولسوالۍ چې د هغو نفوس زیات دی، حتما د برېښنایي پېژندپاڼو یو مرکز شتون پکې لري. ما مخکې اشاره ورته وکړه، په زوني ولایتونو کې، یا هغه ولایتونه چې د هغو نفوس نسبتا نورو ولایتونو ته زیات دی، هغلته مو څلور مرکزونه لرو. همداسې د اسان خدمت مرکزونه ورته په پلان کې نیول شوي دي، هغلته بیا خدمتونه نور هم ورسره چټک کیږي. او بل هغه ولایتونه دي چې هغه منځنۍ سطحې نفوس لري، د هغو لپاره حتما دوه مرکزونه شتون لري. او هیڅ داسې ولایت نشته چې هلته د برېښنایي پېژندپاڼو مرکز شتون ونه لري. موږ د ولس او همداسې د ټول هېوادوالو غوښتنو ته په کتو، په ځینو ولسوالیو کې چې نفوس یې زیات دی، زه یې ښه نمونه مثلا د میدان وردګ ولایت سید آباد ولسوالۍ درته ښودلی شم چې په څو میاشتې مخکې مو یو مرکز ورته جوړ کړ. هغه ډېره لویه ولسوالۍ ده. په ټوله کې ځینې نور ولایتونو کې د زابل ولایت شاجوی ولسوالۍ ښه نمونه ده، هم په مرکزونه ورته جوړ شوي دي.
زموږ هڅه دا ده چې په هر برخه کې سهولتونه اسانتیاوې رامنځته شي، خو هیوادوال چې څه ډول تمه لري هغه ډول خدمتونه موږ ځکه نشو ترسره کولی چې موږ مالي امکاناتو په کتو په ټولو ولایتونو او ولسوالیو کې مرکزونه جوړوو. د اوس لپاره موږ سره دومره ظرفیت نشته دی چې د افغانستان په ټولو ولسوالیو کې موږ حتما د برښنایي پیژندپاڼو مرکزونه ولرو، خو اولیتونه ورته ټاکل شوي دي. همداراز د اولیتونو په اساس باندې، ضرورتونو په اساس باندې، د خلکو د غوښتنو په اساس باندې حتما مرکزونه جوړي نور هم. بله رفی صاحب، که راوګرځو دغه وروستۍ معلومات، ته وروستۍ معلومات څه دي په پوره ډول کې موږ سره شریک کړي؟ د ارقامو له مخې په دې وروستۍ کې څومره متقاضیانو ته څومره برېښنایي پیژندپاڼې ویشل شوي دي او تر ډېره په کوم ولایت کې؟ و تیر ورځ موږ چې کوم راپور نشر کړلو، د میزان میاشت کې موږ پر دې باندې توانېدلي وو چې نږدې 15,000 هیوادوالو ته برېښنایي پیژندپاڼې وویشو. تر ټولو زیات یې په کابل ولایت کې ویشل شوي وي چې 1,500 ته یې هغه شمېر رسېدو. همداراز بلخ، هرات، ننګرهار هغه ولایتونه وو چې په هغو کې تر نور ولایتونو بیا زیاتې برېښنایي پیژندپاڼې ویشل شوي، ځکه هلته د نور ولایتونو په نسبت باندې د برېښنایي پیژندپاڼو خدمتونه هم چټک دي او مرکزونه یې هم زیات دي. او په ټوله کې د افغانستان اسلامي امارت له بیا واکمنۍ دومو پر دې باندې توانېدلي یو چې ټولو هیوادوالو ته له 3 میلیونو څخه زیاتې برېښنایي پیژندپاڼې ورکړو. همداراز کله چې دا پروسه 1,290 څخه تر نن پورې پیل شوې ده، ټول هیوادوالو تقریبا 4.3 میلیونه یا له دې څخه د ارقام زیات دي برېښنایي پیژندپاڼې ترلاسه کړي. موږ په ډېر اسانۍ کولای شو چې دا تاو یا فعالو ویشتانګو له طریقه په ورځني شکل ټول هیوادوالو ته د 15,000 څخه تر 12,000 پورې برېښنایي پیژندپاڼې وویشو. همداراز خوشبختانه چې له هیواد بهر هم د برېښنایي پیژندپاڼې یو مرکز شتون لري چې هغه مرکز په متحده عرب اماراتو کې دی، او پلان دا نیول شوی دی چې له متحده عرب اماراتو وروسته په ایران، پاکستان، همداراز سعودي عربستان، ترکیه او ځینې نور خلیجي هیوادونو کې هم د برېښنایي پیژندپاڼو مرکزونه جوړ شي. بله رافی صاحب، تر ډېره پورې له نورو ولایتونو څخه هم وګړي کابل مرکز ته راځي او دلته خپلې برېښنایي پیژندپاڼې اخلي. په دغه برخه کې د دغه خلکو ډېروالی یا د متقاضیانو ډېروالی چارې خو به یې له خنډ سره مخامخ کړي نه وي، ځکه له نورو ولایتونو څخه هم دلته خلک راځي، او څومره هغه کارکوونکي چې دلته د برېښنایي پیژندپاڼو د ویش په برخه کې دي په دغه برخه کې بسندوی دي، د کارکوونکو له کمښت سره خو به نه مخامخ شوي؟ نه، نسبتا ولایتونو ته دلته مرکز کابل کې د برېښنایي پیژندپاڼو مرکزونه زیات دي. موږ دلته کابل کې 14 مرکزونه لرو چې د غل جملې 4 د آسان خدمت مرکزونه دي، چې یو په زړو مکریانو کې دی، یو په باغ بالا کې دی، یو د ادارې په مرکزي دفتر کې دی، همدارز یو په زړه وزارت داخله کې دی، او یو په سرای شمالي کې په پلان کې نیول شوی دی. نو دغه مرکزونه چې دي خدمتونه یې چټک دي، هر یو د دې ظرفیت لري چې د ورځې تر 1500 پورې کسانو ته خدمتونه وړاندې کړي. دلته واقعاً هم د برېښنایي پیژندپاڼو غوښتونکي نسبتا ولایتونو ته زیات دي، ځکه زموږ دغه د نږدې همسایه ولایتونو هیوادوال هم د برېښنایي پیژندپاڼو د ترلاسه کولو په موخه دلته کابل ته مراجعه کوي. ستونزه نشته پکې، خدمتونه دلته ځکه چټک دي چې یو مرکزي چاپخونه دلته نږدې ده، کله چې تذکیرې چاپ کیږي د مغه وخت کې چې کله چاپ شي بیرته مرکزونو ته ډېرې زر لیکل کیږي، او ولایتونو ته چې لیکل کیږي هغه پروسه رسمي ده، او یا هم افغان پوسټ ته تذکیرې ورکول کیږي بیا په انتقال کې یو څه وخت زیات وځي. نو په همدې خاطر باندې هیوادوال د برېښنایي پیژندپاڼو د عاجلو ترلاسه کولو په مخ باندې دلته کابل ته راځي. او بل د آسان خدمت مرکزونه دي دلته، که چېرته یو هیوادوال وغواړي چې برېښنایي پیژندپاڼو ترلاسه کړي ډېر په اسانۍ دوی کولای شي چې د 24 ساعتونو یا د 2 ورځو په جریان کې خپله هغه برېښنایي پیژندپاڼه ترلاسه کړي. همداراز که چېرته د زیږیدنې کارت ته مراجعه کوي ډېر په اسانۍ سره کولای شي چې د 1 ساعت 2 ساعتونو په جریان کې خپل د زیږیدنې همداراز د مړینې کارت ترلاسه کړي. نو په همدې اساس باندې دلته خدمتونه چټک دي، او څومره هیوادوال چې غوښتنه یې کوي موږ د دې توانایي لرو چې هغوی ته خدمتونه په وخت ترسره کړو. بله رافی صاحب، بیړني خدمات هم شته دي د برېښنایي پیژندپاڼو د ویش په برخه کې؟ کنا کسان چې یو لړ ستونزې لري او یا هم ډېر اړتیا لري، لومړیتوبونه چاته ورکول کیږي؟ بیړني خدمتونه هم د آسان خدمت مرکزونه د مخکې اشاره ورته وکړم. زموږ ډېری هیوادوال دي همدغه غوښتنه کوي چې په ټولو ولایتونو کې د آسان خدمت مرکزونه جوړ شي. موږ هغه ظرفیت او همداراز مالي امکانو ته په کتو سره د آسان خدمت نور مرکزونه هم جوړوو. مخکې مې اشاره ورته وکړه چې په کندهار او خوست ولایتونو کې زموږ مرکزونه برحاله دي او هلته خدمتونه وړاندې کوي. له هغې وروسته په بلخ ولایت کې، همداراز په ننګرهار ولایت کې، په هلمند ولایت کې، په هرات ولایت کې، په دوی کې هم د پالېدو په حال کې دي. هغه کارکوونکي ورته استخدام شوي دي، همداراز د دوی هغه وسایل
بل ولایتونه ته انتقال شوي مرکزونه ورته انتخاب شوي دي یوازې د ابتدا پروسه پاتې دي په ټوله کې همدغه د اسان خدمت مرکزونه چې دي غا د الکترونیکی تذکیرو د قاضي د الکترونیکی تذکیرو له ویش وروسته خدمتونه او همدارس د زیږیدنې د کارتونه او د مړینې د کارتونه د خدمتونه چې دي د چټک ترسره کوي او زموږ هیوادوال هم په همدې خاطر باندې چې عاجلو تذکیرو ته ضرورت ولري عمل ته ورځي او څومره چې دوی وغواړي هغومره عاجل خدمتونه ورته ترسره کوي ځکه که یو کس مراجعه کوي یو ورځ کې د دوی بایومیټریک اخیستل کېږي همدارس دوهمه تذکیره دوهمه ورځ دوی ته برېښنایي پیژندپاڼې ورکوي یا د څلورویشتو ساعتونو په جریان کې دوی ته برېښنایي پیژندپاڼې ورکوي که چېرته مثلا د زیږیدنې کارت ته مراجعه کوي ډېر په اسانۍ سره دوی کولی شي چې د څو دقیقو یا د یو ساعت په جریان کې خپل د زیږیدنې او د مړینې کارت ترلاسه کړي نو په همدې اساس باندې د دغو خدمتونو پروسه چې ده په ټوله کې چټکه ده او هیوادوال هم ډېر ځینې خوشحاله دي بله رفی صاحب د هیواد څخه بهر مو د برېښنایي تذکرو د ویش یادونه وکړله هلته هیوادوالو ته سهولتونه رامنځته شوي دي د هغې پروسه څه ډول روانه ده کومې اسانتیاوې پکې شته دي او د هغې ارقام هم شته دي که نه در سره د اوس لپاره خو مخکې مې اشاره ورته وکړه د یوازې متحده عرب اماراتو کې زموږ یو شپږ کسیزه ټیم دی هلته چې څومره د برېښنایي پیژندپاڼو غوښتونکي مراجعه ورته کوي د هغوی کارونه ډېر په منظم او په سیستماتیک شکل په همه ورځو کې ورته خلاصېږي بیا چې کله تذکیرې پاس کېږي دلته مرکز کې کابل کې چاپ کېږي بیا یې د کنسلګرۍ له رول یا مثلا د یو بل طریقه دوی ته لیږل کېږي او خپل غوښتونکي چې هلته د برېښنایي پیژندپاڼو لپاره غوښتنه لیږلې ده پر دوی باندې خپلې تذکیرې ویشل کېږي نو پلان دا دی چې له متحده عرب اماراتو وروسته په ایران هیواد کې د برېښنایي پیژندپاڼو مرکز جوړ شي ځکه ایران هیواد کې تر 15 میلیونه پورې زموږ افغان مهاجرین ژوند کوي او بار بار زموږ د ادارې څخه غوښتنه کوي چې باید دلته زموږ ته د برېښنایي پیژندپاڼو مرکزونه جوړ شي ځکه ډېری هیوادوال چې دي د یو برېښنایي پیژندپاڼو لپاره د ایران هیواد څخه دلته افغانستان ته راځي نو که چېرته مصارف یې وسنجول شي پر دې باندې ډېر مصارف راځي نو د دوی هغه غوښتنو ته په کتو زموږ د ادارې پلان همدغه دی چې په ایران هیواد کې هم د برېښنایي پیژندپاڼو مرکزونه جوړ شي له ایران سره پاکستان هیواد هغه هیواد دی چې هلته زموږ تقریبا تر 3 میلیونه پورې هیوادوال هلته ژوند کوي د دوی غوښتنو ته په کتو هلته به هم د برېښنایي پیژندپاڼو مرکزونه جوړي ورپسې سعودي عربستان ترکیه او ځینې نور خلیجي هیوادونه هم دي په ټوله کې زموږ هغه هیوادوال چې له هیواده بهر ژوند کوي که چېرته مثلا ځینې هیوادونه دي چې هلته زموږ د هیوادوالو شمېر زیات دی موږ په ټوله کې پلان نیولی د دوی لپاره اولویتونه په نظر کې نیول شوي دي د غوښتنو ته په کتو باندې دوی ته د برېښنایي پیژندپاڼو مرکزونه جوړوي بله رافي صاحب د هغه کسانو چې په پیژندپاڼه کې هغه معلومات چې رسول کېږي شاید یو نیم یې ناسم وي یا خپل نوم یا د پلار نوم یا هم ورته نور معلومات د بېرته اصلاح لپاره پروسه یې څومره شفافه روڼتیا په کې موجوده ده ویل کېږي چې ځینې کسان چې دغه ډول ستونزې په پیژندپاڼه کې شتون لري یو له ستونزو سره مخامخ کېږي هلته او ډېر سرګردانه کېږي په دې موضوع کې په ټوله کې وو ستونزه د قاضي تذکیرو برخه کې ډېره زیاته ده ځکه الکترونیکي تذکیرو سیستم چې دی هغه ډېر پیچلی دی او ډېر اشتباهات هلته نه ترسره کېده اوس هم زموږ اداره کې چې څومره بیربار جوړ شوی دا یوازې د قاضي تذکیرو په اصلاحاتو کې د قاضي تذکیرو د برخې مراجعینو ډېر زیات جوړ کړی دی په ټوله کې عوامل یې ډېر زیات یو هو دا چې مشکلات د تېرې ادارې څخه راپاتې دي تېرې اداره کې داسې کارکوونکي استخدام شوي وو چې یا یې خط نه وزده یا ولسوالۍ کې تر ډېره بریده پورې د کم سواد لرونکي مامورین استخدام شوي وو هلته هغه د تذکیرو کوم متنونه یې چې لیکلي دي هغه یا اشتباه دی یا په کونده کې یو ډول دی یا د تذکیرې پر مخ باندې بل ډول دی نو حتما د هغو اصلاحاتو ته ضرورت شته د دې په خاطر باندې چې زموږ سیستم ته په سم او په دقیق شکل باندې ورسول شي همداراز د برېښنایي تذکیرې پر مخ باندې دوی معلومات دقیق ولیکل شي ضرور ده چې اصلاحات پکې راوستل شي ځکه دا چې دا د دوی لپاره یو عمري مسئله ده باید اصلاحی کې ځکه کوم اسناد چې وروسته ترلاسه کېږي هغه که پاسپورټ دی که لایسنس دی که د تحصیلي اسناد دي ټول د برېښنایي پیژندپاڼې او د قاضي تذکیرې په اساس باندې اخیستل کېږي نو غوره همدغه ده چې دوی خپل د اسنادونو د ترلاسه کولو لپاره تذکیره اصلاح کړي په ټوله کې ځینې صلاحیتونه ولایتي رئیسانو ته سپارل شوي دي همداسې دلته مرکز کې احکام ورکول کېږي ځینې برخې په سره شمالي کې اصلاح کېږي شفافیت کې شته دی انشاءالله که هیوادوال شکایت لري زموږ د شکایتونو برخې شماري هم شته دي پر سوشل میډیا مو هم نشر کړي همداراز د ادارې مقام ته هم راتللی ډېره مننه د احصایي معلوماتو ملي ادارې ویاند ښاغلی محمد علي مرافق تاسو منه